بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من وسع على عياله في نفقته يوم عاشوراء وسع الله عليه سائر سنته، أو كما قال. دا إسلامي قمري مياشتي رمبي مياشتا عربي كي وتا محرم وي أو دمون قختانة وتا داشوري مياشوي سن جنريزي مياشتا جنورين شورو كيه دارنگی دا اسلامی میاشت دا دی محرم و دا عاشوری نشورو کیگی دا دی میاشت دا نور و میاشتو پا نسبت لک فضیلت را غلره او خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا غی پخپل بیان کرره دا غی مطالق دا دی اسو خبر آس کو دا میاشت دا محرم دا شوری دا او دا دی دا فضیلت یواز پا اسلام کے نرے دا اسلام نمخ کم دا یو برکتی میاش را روانا وا عربو پکال کی سلور میاشت دا دیر دا احترام میاشت گانا لی او دا دی سلور میاشت با دیر عزت و دیر قدر کاو او آغیتا بے اشہر حرم بے آغای او دزی قیدے میں آشوا کم تا چی منگ دا میانی میں آشوائی بل دزی الحجے میں آشوا کم تا چی منگ دا لوی اختر میں آشوائی بل دا محرم میں آشوا کم تی دا اس شورو دا او سلورم رجب چی منگ متزبر گوائی دا جاہلیت پر زمانہ کی دا حضور پاک نمخ کے بم عرب رضی سرور و میاش تو خیال ساتا دیکھے بے جنگو نچا سرا نکول دیکھے بے اغلاقان اوڈاکیم نکول اور دا جی بے دیر خیال و تقدس ملحوظ ساتا حتی چھ بعض کافرانو اغیب دا خپلو نیزون اس پنے ہوئے ستے اور دا چھ کم خپل لندے وے دا غی تارون بے اس پر دل او توری بے پتے کو کے بند اکڑے اویزان دے بے اکڑے بے اسے نا جذبات پہ انسان غالبی او چا تپا غلطے کی چا سر جگر جوڑا لشی او نیزی پسی غشی توری پسی منڈاو نوا لکا سالے چے تماچی نکال توسی او طرف تو غرزائی دک قصے بے کول دا اس پنے بے دا وصلو نا لر اکڑے او تے کو کے بے بند اکڑے چے غلطے کی زمون دا لاس نا پچا غزارو نشی او کلپلا قاتل بولا پکوسا کے مخ لرانے نصر بے اخکتا کاغتا بے مغاگ نکو دونے دلی میاش پہ احترام کو دلی دیر بے قدر کو او دیر بے عزت تا دی میاش تے پا جاہلیت زمان کی کافرانو کو نگورا زمون پا شریعت کی خدا یو میاش تا دا بل میاش فرق نشتا دا مسلمان وینا تو یو الحرام دی پٹولو میاش تو کے حرام او پٹولو رو دا مسلمان عزت دا بسالے برقرار ساتی دا یو میاش سر تعلق نلری چی سلورو میاش تو کی مسلمان عزت ساتو پنورو کی بیزتی کوا او یا پچابان دی غزار کوا او دا چا وجود تا دا چا مال تا دا چا عزت تا تکلیف رسوا او دی سلورو کی مر سوا شریعت تا دا مسلمان بینا او دا مسلمان عزت او دا مسلمان مال دا محترم دی او دیتے عزت پا نظر کتلی دی او دا دیوین بیزای تو یول او عزت بیزای آغشتل او مال بیزای دا مسلمان آغشتل دیتے الوی جرم ویلے دی او دا دا کال پتول و میاشتو کے او دا شواروس پتول و منٹون و گنٹو کے یو شان فیصلہ دی خوچون کے غیر دی سلورو خیال ساتا نو نبی علیہ السلام و صلح سلورو مننے ازا ما احترام خودا طولو دے خودا دے سلور تاسو فرق کوئے نو شریعت کی دا من طولی من تبرابر دی خدا چی دا سلور تاسو منے من طولی منو دام پکی منو دا عزت نبی علیہ السلام دا دے سلور میاشتو برقرار ساتا دا نورم او دے برقرار چی بلکل سن کی تاسو لدے احترام کرے من بے احترام کرو دا ولی رو دا دے میاشت لدے لسم تاریخ تا وجنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دلی تاریخ دو سیزو نہ بیان کری دی نور سنا دو سیزو نہ یا رو جا اور دیم پا دیم رس کے پا
خپل بال بچ لو خذلا خروزی والکول باس نور قصی پک نشتا اذا من خلق دی او پدی روز باندې اوس خو خیر داری واج ختم شو پخوا په قبرونو به وباچوله الک دا ولی وی پدی روز حسن و حسین شهیدان شوی دی یو خو حسن سے نه دی شهید شوی پدی روز حضرت حسین رضی اللہ عنہ شهید شوی زمون خلق خو نه پوهیږی نو یکتگیو نو دا اوبه ځکه په دې قبر اچو نو دا د جاهلیت خبرې دي تږی هغه غریب د دنیا نه تللی دی او قبر د پلار په او اوبه د پلار په قبر اچي د مور په قبر اچي دا اوبه هلته رسي شه هغې په دې خیرات وکړه د دې روز سره تخصیص نه لري هر روز چې خیرات کوې شربت پچا اسکا اوبه اسکا الله د دې ثواب حضرت حسین رضی الله عنه ته ورسوي خیر او خلاص دانا چی پلی یوش پا وزید او پا قبرونو باندی محسوس سوکا چی او سوک پی دالا چی او پا خواه اس نشتا دا مشرانو تا پتا دا پا خواه دا سخر واجو خلکو با دنده جوڑو لی او بے تیلو که چو لی اغیطا بے اور ور تکاو او اغبی پا خوا کی وشت لی او پا بل بے سکول بل با دا کوٹی چتونو تاو خطل ما تا یاد دی زمان شمم نو دا کوٹی پا چت باندی بے پا دوالا لاسا باندی را کی خواه دی او دا حسن او دا حسین نمونا بے نشتر یا تیزی مشرانو تکن او بل بے سکول شگلولی بے کاو اس شگلولی ختم شو ما شمانو باندی بے سوال کاو وی دا حسن او دا حسین تاسو ملنگان یہ او دا حسن او حسین سوال نو پا لوخی کی دا جمعت نبی راہی لولا آغای پشکری کی خواب او ماشوم با آغا پا سر کوا او پا کورونو کی با گرده دا نو پا یو آغا راہی بے کولاو کلی نو چا با والا پا کی غنم چون چا با چینه چون چا با جوان دا شکر دا چی دا غلی واجو نخلی ختم کلی ملنگی او سوال حرام دی کتا دا پیغمبر دان ملنگ که او کتا صحابی دان ملنگ که دا تو لگونه بعد شیرونو کی رازی که نا یہ زبا ملنگی افتاد در و ملنگی با کم لے ملنگی دل تم گناہ دا ول تم گناہ دا سوال کول پیغمبر علیہ السلام پر مدینہ منورہ کی حرام کلی دی یواز پتورنگو کنار دے کی سوال کول حرام دی دا موائی چستا ملنگی مو خیر با گنڈو دا پا شریعت کی من علی خیر گنڈو پا شیرونو کی سو کوئیو کا پا نظمونو کی وئی نو دا شگلولی با گنڈے دا خلقو با گنڈو شکر دی دا غری واجون خلے پاک ختم کر دا مری واجون بنکے دا دا دو سی دو نلی پاکے یاو دا دی روز رو جنی والے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وی دا رمضان دا میاش نا پس بہترین میاش دا رو جے پا نسبت دا دا محرم میاش دا پا بخاری ترمیدی کی حدیث دے نبی علیہ السلام مبارک بہترین میاش دا رو جے دا پارا دا دا محرم دا دا غینا پس او یو بل حدیث کی راضی حضور پاک فرمائے وی چی چا دا شورے دا روز رو جونی ولا دا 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 خدای دا یو کال گناہ ہونا معاف کی دے فیدہ شوا گونا جیسا پیغمبر علیہ السلام فرمائی منگا رکھو ناغی کے بخیر و برکت میں انشان دا یو کال گناہ ہونا دا خدای پاک پا دے معاف کی او دا دیر ہو جا دا باز یا فرض با مخ کی باز یا علماء ہوئی دا رمضان سر منسوخ شوا شاہ سیبن و شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ و نور و رمو لکلی مخ کی دار ہو جا فرض ودا شوری حضور پاک تا چلن بیر ہو جا فرض شوا نو دا فرض شوا او دا آیت چه خطب علیکم السیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایام معدودات دا ہوئی دا دے اشوری پا حق دا آیت نازل دے او تشبیح دا نور امتون سر پا ذات و سر پا دعاو کے دا چنکہ پا نور امتون دا شوری رو جا فرض نو زمان پا امت مخ دا شوری رو جا فرض یو دا شوری بعض علماء پا کہ عرفہ میں آدھائی پا عرفے رو جم فرض مخ کے او پا ہر میاش کے یا می بیز ورطا وئی درے رو جے دیار لسم دا اسلامی میاش تے او سوال لسم و پیز لسم دا درے رو جے دا رمضان نمخ کی پا من فرض وے او دا پا نور امتون ام پرض وے درے پا ہر میاش کے دیار لسم سوال لسم و پیز لسم دا اسلامی میاش او یا شورا او سوک پکی عرفان داخل ای نو ٹولے سو شوئی ہر امیاش کے درے نو بارہ تینی چتیس شپک دیر شو دغا شوئی او دا شورے یا ورواز نو وہ دیر شوئی او کل عرفے پکی سابے نو اتا دیر دا مخ کے فرض وے نو چکل اگر رمضان رو جے فرض شوئی قرآن شریف کے اللہ وی کما کتبا علی اللذین من قبلکم دا رو جے پا مخ کی امتنم فرض و فمنگم فرض حضرت شاہ سے بلکی
ویو فاغی سر تشبیدا او دیم راضی ایام مادودات دشمیر روزی نظر دشمیر روزی بکنا ارم یاش کی دری او عاشورا و عرفا وی رمضان تے ندی مراد لکہ در رمضان روزی پشمیر ندی اگا کل دیر شو کل او کم دیر شی اما خصوص شمیر نلری او بل داغی رجوع یا حکم امدا فمن کار منکم مریض نوانا سفر فمن سنگ دے ایام مادودات فمن جسوک دی کے رست راضی چی کم انسان دا روجے پدی روجو ہے طاقت شتا او کا طاقتی پی نشتا ناغی مطالق رست راضی ان پدا غی آیات کی رست راضی چی او انسان دا روجی اوننی سی نو خیر دی فیدیا دی والا والکی رستو دی فیدیا ہوگی علاللذین یطیقونہ فدیتن طعام مسکین نور علماء خدا ہوئی کہ لا یطیقونہ او یا نور تعویزات بکے کئی او شاہ سے بھی نا ویدہ در رجوع دا حکم ہو کہ تال اختیار و طاقت بلر لرلم شو نستاخ وقا و کروجی نیسے و کفیدیا ورکے در رمضان خود کی طاقت لرلم شو نفیدیا بنا ورکے روجہ بنی سے نو بیا چه دا آیت نازل شو چه فمن شهد منکم الشهر فلیصم ہو نو دا دغه رجوع فرضیت منسوخ شو او مسنونیت او استحباب یو سم باقی دی څه مطلب شروع اوس دا هغه رجوع فرض نه دی اوس دا رمضان رجوع فرض دی لیکن اوس هم که څوک دا رجوع نیسی نو سنت دی درې رجوع په هره میاشت کې دیارلسم څوارلسم پنځلسم چې اوس هم کیږي نو دا نیسی ښه دری روجے یو نیکی الحسنۃ بعشر امثالها نیکی یو پلستا نو دری ثواب د سمر روجو شو د دیر شو نو چې هر میاش کې ته دری روجی نیسه دا سه شوا لکه چې ټول میاش ته روجی ونی مله نو ټول مر دی روجی نو دا خیال ساته په جمی کې روجی سانی د یار د سم د اسلامي میاش ته اوسور د سم په دې له سما دا کوم وسکی گزار روجی نیسه او بل دا شوری در وجه رو جنی سے دا یو کال گناہ پہ اللہ معاف کئی حضور پاک سے کل مدینی منوری تا تشریف یاو نو دا مدینی یہودیانو بدا رو جنی ولا دا شوری نو تا پوسی تیو کا وی تاسو دا رو جنی ولی نیسے وی پدیر وز اللہ زمان پیغمبر موسیٰ علیہ السلام دا فرعون نا بچ کرے دا فرعون نے حلاک کرے موسیٰ علیہ السلام بدل چکل فرعون روان چو سرد اخبر لخکر او موسی علیہ السلام سره د خپل قوم په دریاب ورغله الله تعالی نه خوځلې و نو چې وکتل په دریاب ورغله وی الله دا خوځه په دریاب ورغله او دغه دی لخکر د فرعون په زور شور کې مونږ په سر روان دي سوکو الله وی فکر مکوا ځه په دریاب ورشه چې ورغله وی کونټه دریاب نه یاوسه کونٹے دریاب لیا ہوا اوچھے دریاب لے پا کونٹے تصور کا نو خدے پاک پا دریاب کے دو نسلار جو رکھنے کولا او مزیدار علا او دریاب او بے و تشفاف پلے تکی سپینی دے شیشے او یہ دو لس قومنا ہر قوم دے پا جدا جدا لا رزی او دا او بے دا سے لکھ دے شیشے وے کہ دوی باندے حیبت نیو بے انی چے گا قومن تراوان دے غال تراوان دے او قوا پکے خدے فوراً اولا گو لزمکے و تا پا دریاب کی اوچا کرا بی ور روان شو چی فرعون سنگرانے نو مرگر اوچا وی بی زمان زور ملی دا ال تنا چی راخ کارشم دریاب را توش لے دا دا اوچا لا کو کن چی سوک دولا وی کلا دا موسیٰ علیہ السلام موجدہ دا من خوب ایمان رو دا زمان دا زور اوشتے اول تا پتا وچی یو زلوشتے زمان پیو سوار دا اسینتا اسنتا جبریل علیہ السلام راغی په یو طریقې والا اس په دریاب ور دننه کړ او چې دا دریاب میاست ته ورسېدل نو هلته کې موسی علیہ السلام سره د قومه دریاب نه ووته هغې ووتل دوی میاست لراغلل وې کونټی والا بیا یوسه چې کونټی یوړله دغه سمندر دریاب پرا جوړ شو خدای پاک ټول غرق کړل دقه ورځ چې حضرت موسی علیہ السلام الله د فرعون نه بچ کړ سره د قوم او فرعون سره د خپل ټول لخکر الله غرق کو مردارې کو ویدا دا شورې وروه زمارو وی مونږ ځکه یهودیانو علیه السلام ته وویې مونږ په دې وروسته روجه نیسو الله خوشحاله الله په روجه خوشحالېږي روجه کې ډېر لوی خیر دی که نه خپل خواهش دې د خدای لپاره بند کړه ډوډۍ ته رسېدلې کېږي ډوډۍ خوندور شی دی وجود پې طاقت ته وی نه خورم خدای تا خوشحالم نفس نه خوشحالم
او بوتا می دل کی تگیم دا په دې دما نفس خوشالیږي نه خوشاله نفس تا خوشاله او نو فایشات د خزه متعلق د بیبی تقاضا اغم نه پورا کوم الله په دې دما نفس خوشالیږي دا درې سيزونه انسان متریز جات شوق کوي او دا تا خوشاله ناس نو پروجه ده الله خوشالیږي نبی علیہ السلام رد نک دیدہ حضور پاک رد نک دیو نہیں ورتا کہ دروغ وارے موسی علیہ السلام کو پذیر وزن نہیں بچے اور فرعون کو پذیر وزن نہیں ہلاک شے بلکہ نبی علیہ السلام اعلان کو وی نحن حق بی موسی منہ اے بے اتباعی مرد موسی علیہ السلام پتا بے درے بدوی نزیات مستحقی دیخی پا دروغ منی منگے پا سچے منو منگے منو منگے طول تعلیمات منو مجھے سنگ تاسو مخ کے دا شورے رو جنی والا اس اسی امنی سے نبی علیہ السلام دینا سمالو مشوا دا رج ونکا کہ موسیٰ علیہ السلام واقعی پا دیر وز دا فرعون نسال دا خپل قوم اخلاص شو اور فرعون دشمن خودے حالات کا یو تدا مسال مالو مشوا بلتی سمالو مشوا یو پیغمبر تابیداری کا والی دام چه معلوم اشوا او درین سه معلوم اشوا ده او پیغمبر پا کامیابه او ده پیغمبر ده دشمن پا حلاکه دو ده خوشحاله اظهار کن بل چه سه معلوم اشوا بل ده انسان غط خوشحالی داده چه ده پک عبادتو کی اختر ده زمان رکوته نزد پک ده اختر منس کن گور اللہ بخوشحاله شی لو اختر ده نزد پک قربانی کن اللہ بخوشحاله شی ده مسلمان اختر سه شی ده اداد کی دا سے عمل کی جدی پاگی اللہ خوشحالہ کی مجھے تا اللہ خوشحالہ کا نو دا خوشحالہ کم جانے خودے سر جی نو تابم خودے خوشحالہ دا چھ معلوم اشوا کہ دا موسیٰ علیہ السلام تابیداری او دا فرعون پا حلاکت خوشحالی دا دید پارا بہترین خوشحالی دا چھ دا خودے خوشحالہ کا مورو جمعنی سب دا خبر چھ معلوم اشوا نبی علیہ السلام صحابہ تو دا روجہ مسلسل سنگ چی مخ گنی والا اسم دا روجہ نیسے خدا وفات نا یو کال مخ گنی نبی علیہ السلام یو اعلانو کو یہود و ممنی ولو مسلمانانو نو تشبید کافر سلم ممنون دا نو اعلانو کو لئن بقیتو الى قابل لا سومن نتاسعا وی کا آئندہ کال جمدی پاتشم نحمہ بموسر نیسر و آئندہ کال علیہ السلام دا دی دنیا نا تشریف یاو دیو جنہ دمون فقہاو لکلی دی چی اوازی لسما بوست ننیسی دا مکروح دا نحم وصل نیسا او یا یو لسما وصل نیسی خود نحم پیغمبر علیہ السلام تمنا کلی ارزو نو نحم وصل نیوال پکار دی نو لذی میاشت نحم او لسما دور وزر ہو جی دا خو پکی یو حکم شو دوستان چی سم رہی تاسو پک پلا ملی سے او زنانو تا موائی خان فیدہ پکی دیر زیادہ دا او دا جمع رجوع تا خو غنیمت باری دا ویلی شوی دی آسان او خشتخ کل آسان غنیمت نپکی سری تگی کی گی او نپکی سری اگی کی گی روزی لنبی دی او گرمی پکی نشتا او شکر دی تاسو خو دیر دا رمضان میاش پڑی را سخت گرمی کی نیو لیر نا در تا آسان دا خلی دیم قبولی کی او لذیر مولی توفیق نرگی نو یو پکی دار او جاونی سے نا یوشو دویم پکی سا حکم دی دا شریعت دویم حکم داری کہ نبی علیہ السلام فرمائے من وصا لعیالی کہ چا پدی وز پخبل بال بچ باندی فراخ روزی و خورا نزل بخدی طول کال فراخ روزی ورکی دا بل حکم اور دا دی حدیث متعلق صاحب دا مرقان ملال قاری رحمہ اللہ لکلی دی کہ رضی بعض سندونا دا صحت دا مرتبی دی اور بعض دا صحیح مسلم دا شرط برا موافق دا مضبوط حدیث دی نو خپل بال بچ لخ روزی ورکول پا دیر واس او خپل خلیلا او خپل و بچولا چه کم ستا پا دغه که داخل دی پا غیق که پراته دی سمت لب چالا چه تا آم روز پی لوڑه نو خور دا سر پا کور که دا نام دی پا یار که داخل دا دا چا مشاقت چه تا برداش که ناغی لخ روزی ورکا فراحا مزیدارا چه کم دا چارو جی نیدی ناغی لده غرمی ورکا او که بالفرد دا چارو جی نی نما خامو دا ورکا وصعا علا عیالی فراحا روزی ورکو فراحا ستا ویلی که گی لکه مثلا باج وقت لوره کم اینو خلق نمگلی مارشی ترکاری کم اینو خلق کورا مارنشی نا و تکیه دا مخی چه غیوی بس ایتا فراخ روزی وی دیر اسرافم گناه دی فراخ روزی او خکولی روزی دا فراخین بعض علماء خشتا خکولی روزی اخلی زبطی دا میل مسجد روڑے والا
لکه سړی میلمه له چې میلمستیا کوي په دغه ورځ د دې خپل کور والا نه میلمستیا وکړه او دې بچوله او خشته خپلې ډوډۍ پرې وخوره. دا دوه څیزونه په دې لمس کې ثابت دي. دا حدیث راوي د حضرت سفیان هغه وایي وایي ما د پیغمبر علیه السلام په دې حدیث عمل وکړ. نو چې څنګه نبی علیه السلام مونتي نو ویلو اقسم یې ومونته زما روزي فراخه نه وه په دې مې عمل وکړ نو خدای پاک راله روزي فراخه کړه. دا دوه عمله شو خرو روجا نهم او لسم دا دوه ورځې او په لسم ورځ خپل بال بچنا د کور خاوندانو له فراخه روزي ورکول بس دا دوه پکې ثابت دي. نه نور عملونه پکې نه دي ثابت. مبارکه ورځ ده. ډېر لوی پیغمبران او خلقو سره خدای پکې ښېګڼې کړې دي لکه حضرت آدم علیه السلام توبه خدای په دې ورځ قبوله کړې ده. او بعض علماء وی چې د آدم علیه السلام ختم د جمعې ورځ مولا شورین کې خدای راجوزه کړ. او حضرت نوح علیه السلام د کشتۍ چې د جودي په غاړه درېدلې وه نو هغه هم په دې ورځ وه. او وی حضرت ابراهیم علیه السلام د اور نه چې د نمرود د اور نه خدای محفوظ راو سالم وی هم دا ورځ وه. بلکې بعض علما لیکي و ابراهیم علیه السلام په دې ورځ پیدا شوی دی. او بعض علما لیکي چې ابراهیم علیه السلام ته نبوت او پیغمبري په دې ورځ ملو شوی ده. او بعض علما دام لیکلي دي چې ابراهیم علیه السلام ته خدای خپل خلیل وي چې ته زما خاص دوست یې وي دا لوی تاج د خلت او دا خلیل د صفت دا ابراهیم علیه السلام ته الله په دې ورځ ورکړی دا لوی تاج دی چې چاته خدای پاک وي ته مې خالص دوست یې ستانه ښکلی او نږدې په دغه زمانه کې زما بل دوست نشته د ټولو نه زیات راته نږدې. او د موسی علیه السلام خو مې درته وویل عیسی علیه السلام وایي الله تعالی اسمان ته خېجولې دي جمع دی دا زموږ عقیده ده. نام په دې ورځ باندې ایوب علیه السلام چې خدای د بیمارۍ نه جوړ کړی دی دی په دې ورځ جوړ کړی دی. او حضرت موسی علیه السلام چې د مئی د حضرت یونس علیه السلام چې د کب د ګیډې نه خدای راوستی دی نو په دې ورځ یې راوستی دی. او حضرت ابلیس علیه السلام متعلق الله فرمایي ورفعناه مکانا عالیا یو لوی رتبه والا خدای ورکړې ده مرتبه هغه یې په دې ورځ ورکړې ده. او د حضرت یوسف علیه السلام او د هغه د پلار او د رونو ملاقات چې شوی و د مصر چې هغې له اسمان فرشتې هم تماشې له راغلې دومره یو منظر او خشته نو هغه هم دا ورځ وه. بلکې څوک وایي چې د یعقوب علیه السلام سترګې خدای بینا کړې وې دغه ورځ وه. نو کله یاد یوسف دا یاد دی چې کمیس یې ورالېږه او دا زما د پلار په مخ واچوه نو چې کمیس یې ور روان کړ نو یعقوب علیه السلام خپل بال بچ ته وایي او کور خاوندانو ته چې کوم سره هلته و وی انی لا اجد ریح یوسف لولا ان تفندون وایي که ماته ساده نه وایه نو زه د یوسف علیه السلام خوشبویي محسوسوم. پیغمبر هغې وی تل لا انک لفی ضلالک القدیم وما قزلی خبر یاد یوسف پخوا مخولی شوي او ډکې به یې مني او ته ما قزلی خبر یاد نو چې کمیس یې ور راوړه او په مخ یې ورته ور واچوه قرآن شریف کې الله فرمایي فرتد بصیره نو نظر یې ولګېد وی ما درته نه ما له خدای هغه خویه راکړی چې ستاسو نشته. نو څوک دا وایي وی چې هغه نظر واپس وي دا د عاشورې ورځ وه. داسې نور پکې غټ غټ کارونه شوي یو لویه کارنامه په دې کې شوې ده چې ظاهر کې یو لوی ظلم هم دی چې هغه د حضرت حسین رضی الله تعالی عنه شهادت دی. دې وجه نه بعضې خلک لګیا دي په دې ورځ ټولې جامې چې او څوک ځانونه وهي او څوک په دې ورځ ویر کوي چې په دې ورځ حسین رضی الله عنه شهید شوی دی. هلکه دا غلطې خبرې دي. د جمعې په ورځ چې یو لوی عالم وفات شي نو دا جمعه سپېره شوه او که دا سړی بختور دی ته وایه اوس سړی بختور دی چا د خدای د رمضان اخیري لسو کې شهادت ورکي نو دا د رمضان اخیري لس ورځې سپېرې دي او که دا سړی بختور دی سړی بختور نو زه دا نه وایو چې دا شورې لسمه سپېره ده. داسې غلطه خبره ده ورځو کې سپېرې نشته. بالکل دا حسین رضی الله عنه بختور چې خدای والا داسې عظیم ورځ ورکړه او شهادت خو ډېره لویه مرتبه ده. شهادت نه تاسو خبرې د پیغمبرانو نه پس مرتبه د صدیقینو نه او صدیقینو نه پس مرتبه د شهدا ده.
او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا شہداء متعلق لکی چی ارواحهم فی جوف طویر خضر دا شہید شہداء روحونا با پا جنت کے پشنو الوتکو کے بھئی شنے الوتک جزونا او الوتک لها قنادیل معلقت تحت العرش او دا دی جالی دا بدا اللہ دا عرش لاندے بھئی جس کم دے کینی پرانوے باندے ایرپورٹ التا کزیگی او دا غا الوتک بدا اللہ دا عرش لاندے کزیگی نا غیر انوے و دا غیر ایرپورٹ نا دا اللہ دا عرش لاندے دے خدای سره نزدې نشو او تصرح من الجنه حيث شاءت وی چې کوم ځای جنت کې راځي خو خلته به چکر لګي او خوراکونه به کوي کوم ځای چې دا روحونه چې دا وجود قبر کې پروت دی د روح دا مقام دی جنت د روح نه چې کوم ځای خوښي پکې ګرځي او دا الله د عرش لاندې ټکانی دی او قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي ولا تقول لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون ویچے کم خلق لخدے پلان کے مرشو شہیدان کو دیتا مرمو آئے دا جمدی دی تا سننا پوئے گے نا جمدی دی او بل ذکر رضی عند ربهم يرزقون فرحین بما آتا دا خدے پلیز روزی خوری خدے سارا او خوشحال ہے بیر امامنا کے او یا کسان شہیدان شو نو اللہ تعالی جنت تو رسول نو اللہ و تیسا غوار اللہ چی سا غوار را کے او من دا غوار چی واپس دنیا تو لے گا او من جمدی کا چی بیاستا پلار کے شہیدان شو حالانکہ دوی سارا انتہائی ظلم شو قسم چی سارے حیران شی دیر ظلم نہ دینے کا حضرت حسین رضی اللہ عنہ سارا سونا ظلم شو دا ظلم انتہائی تاریخ نشی بیانا دمرا ظلم صلی حیران شی دو یا یا دری او یا دا نبوت گلو لگون شیدان شو بینو کی اطلاق ایدر خاندان نبوت لا یا بچی ما شم پکی پاتش دون لانا دا چا دا لاسا دا آغا چا دا لاسا چی دا چی پنیکی ایمان دے دانتا مسلمان ہوئی چی دا ما پا پیغمبر علیہ السلام ایمان دے دا آغی دا لاسا دا ما شمان اطلاق ایدر زنانه تو سر دقه سی آواز پردش او ده حضرت حسین رضی اللہ عنہ سر پریکا او ده کوفه گورنر عبید اللہ ابن زیاد لے لے گا حضرت زید ابن ارقم رضی اللہ عنہ فرمائی بیز عبید اللہ ابن زیاد دی گورنر ظالم سر ناستم که ده حضرت حسین سر والا پتا سکے رہو اوہو تاریخ دا بیان سنگا کئی مولیان دا واقع ذکر کئی سنگا دا اسمان والی نشلی دا او دا ازمک والی نشلی دا سرے والا پتاسا کے راو نو دیکھ کلے دیر خشتا خلق و بیدہ حسن سی پت کاؤ نو دیو بید اللہ ابن زیاد سرے چکاوا دی پوجان سر و دی خلق و سر دا سٹک مندی نی دا چا دا دا سوتا وی نا چکچ بیند اے والا دی پوزی لگا سرہ براو ایوی خلق وی چی دا خکولی دی دا سنخ کلی حضرت زیل ابن ارقم صحابی فرمائی اے میں چھ ظالم مکوا زما دے دا اللہ پا ذات قسمی چھ ما محمد مصطفیٰ دی دلی چھ دا کو دے خکل کرے صلی اللہ علیہ وسلم اوے بے الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ ہما ریحان طیمن الدنیا دا زما پا دنیا کے کشمالیان دی کشمالیو خلق بوئی کہ نبوئی نا محمد پخپل علی دلی من بابا نے حضور پاک دا قصے ناس تو تقریر کاؤں اور دادوارا ما شمان و مولو تخکل جامع چولے وی جمعات ترالل نو دوارو نو تین دکون اخوالل ما شمان دا حضور پاک دا وفات وقت حضرت حسین دا وو کالو تقریبا حضرت حسن دا وو کالو اور حضرت حسین دا شپکو کالو وفات وقت ما شمان را دی تین دکون اخوالی او پیغمبر علیہ السلام در آمن دے وی نبی علیہ السلام تین نشو تقریر پدھے پر خود ورکس شو دوان رو چت پر یوی پدھا یوخ پکینا و بل پدھا بل پتر او سوی صدق اللہ اللہ رشتیہ وی لیل انما اولاد اموالکم و اولادکم فتنہ خلی رشتیہ وی کہ بچی فتنہ دا دا دوارا نولی دل کہ تین دکون خوالل اور آمن دے والی نو تین نشو مولل مرو چت مکلل زان سرمکی
قسم دی صحابه وای چې حضور پاک په منځه والا نو دی به لخ پوکې تیرې درل تیرې او چې په لوکو بشو د دوارو کو نو دی میاس کې بداسې اورېدل لورېدل او چې حضور پاک په سجده پرې وته نو دا به ته په املا ور سوار شو او نبی علیہ السلام بسر نو چته چې خوګ نشي دا بچي دومره مینا بیا می تپوسو که اللہ رسولا نا دی سادر کی دی سپت کلی دی سادر اخوا که نو یو خوا حسن و بل خوا حسین ویدار می دلول بچی پا دی سادر کی پت کنو لینی او بیا وی یا اللہ دی دوار و سر زمانین دا اللہ تم و سر محبتو که مینا و سر دا بنو قینقا دا بازار نا حضور پاک را روان نو فاطمی رضی اللہ عنہا کا روان ننوان چه ورا دی وی بچی می سشو بی بی فاطمه والا دوار را وستل کرای وستل دان تیرا نیز دیکھنن وی اللہ زما دی دوار و سرمین دتا و سرمین اوکا دویا و نکرن او خصوصا حضرت حسین حارس یو سلیو دا غلول خوب بولید نو نبی علیہ السلام در آلہ وی شیب یو نیر خطرناک خوب نیولید دا سر پیدا وی سو خوب دیولید وی زناستاو او استاد وجود نچا دا وقت ٹکلا را پیکلا او زمان غیق کے رو گردول استاد وجود ٹکلا وقت چا پریکلا ما تے رو گردول دا سر خطرناک خوب دی وی دا خو خطرناک ننے ریل کل خوب دی وی سنگ سیب وی دا فاطمی بچی با پیدا کی گی استاد غیق کے برا پرو دی تبی پالی وی سمو دا پس دا حضرت فاطمی ما شو ما شو او دا دیتو کل خدمت مو گورا خوب رشتو لیش او جسین پیدا شو دی پشامان سن چار ہجری کے پیدا شوید نو نبی علیہ السلام چی خبر شو نو فاطمی کارا والا گی وی ما لقبل بچے را والا نو علی را وستا نو لنبی والا حضور پاک پخیق وقت کے بانگ جو پگس کے والا اقامت ہو لنبی وقت دا نبی علیہ السلام آواز وردن شو او یسلم ام ولی خیده وی حرب حرب پارا بے کی جگلی تاوی وی نا دانوم ولا بدلوم دل حسین نومی گدو نوم ولا حضور پاک پاک پلا کی خود حسین یو صحابی فرمائی حضرت حضیفہ رضی اللہ عنہ وی نبی علیہ السلام لورنم وی چه ورنم وی ما تاوی حضیفہ خبری مینا دا اللہ رسولا وی یو فرشتہ اسرائیل پلوم بید اللہ اسمان نراکوز شو وی ما ته وی چې زه کولمبی زل رالم ما د الله نه اجازه ته غوښت چې زه ځم او په نبی علیه السلام سلام اچو فرشتې به د الله د حکم نه رقم نشي وایي نو ما ته الله وی زه لاړ شه اجازت ته سلام پې واچوه خو یو خوشخبري مو لا ورکړه خوشخبري څه ده ادا چې فاطمه تو سیدت النساء اهل الجنه سالو فاطمه به د جنتیانو د ښځو سردار ای او داغی بچی الحسن والحسین سیدا شباب اهل الجنه دا بد جنتیانو د ځوانانو سردارانی وی دې د خدای نو پیغام ما درو شون دې مې والا خپل قسم دا شون او ځان ته به نږدې کړل نو بویا ول به هغه ما شو چې لوی شو نو د کوفې خلکو هغه په ډېره بې دردۍ شهید کړ حضرت حسین رضی اللہ عنہ او سر عبید اللہ ابن زیاد لیا ہو نو خدای دا غنم بدل واغشتا سنگی واغشتا دن عبید اللہ ابن مشکات کشتا یو راوی وی وی پدا خدای یو بل بادشاہ مسلط کو او دی سر دا مرگر و مردار کر او دا دمشق پا جامع مسجد کی ولا سرون و غردور ادا سرم پکی پروتو وی دا تماشی لورلم وی چی ورلم نو خلق وی جاعت جاعت قد جاعت اغد راغلا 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 وی می چی دا سیاد یا دی چی رالا وی چی میو قتل نو یو مارا دا غٹ آج دا ها دا ارالا پا دی سرونو کی گردی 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 او دا دغی گورنر او بید اللہ ابن زیاد پس پیمو کی وردن نشوا او بیا تی رویتا بیا لا رغیب شو بیا لک سات پر خلق وی قد جاعت قد جاعت اغدا بیارالا وی چی میو قتل بیا اغا مارا روان وجدها پس رونو کی اوڑی دلا او دغی گورنر و بید اللہ ابن زیاد پس پیمو کی ورنن او تغیب شو بیا تیرگوتا وی سو ظلمی دا غسی ولی دلا حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی اوہو اوہو
بیودا بی حضور پاک می پداس حالتی چی گیر او سر مبارک دا خور للی گیر ام ببر او سر مبارک ام ببر او خور پی دا پاس دوله لوتی دی او دیر زیاد پریشان دی او خپا دی او یو شیشا و سر دا پاگی که و سر بین دا بین وی می جیر اللہ رسول دیر پریشان دا بوتل که دا سر سلی او دا پا وجود دا دمر خوری ولی پرتی دی وی شهید تو قدل حسین عانفا امی سلمی دا حسین قتل دا تلیوم دا غا قتل تولارم دا دیو سنان واقعی ظلم شوی تو بندون روی چی ظلم ننی شوی دا حضرت حسین رضی اللہ یوازی غسرن نه دیر صحابہ و سر حضرت عثمان رضی اللہ رضی اللہ رسول ظلم شوی یو صحابی پا خپلا وی که آسمان دا چاپا ظلم شلی دلی او زمکا دا چاپا ظلم شلی دلی نوی دا با دا عثمان پا دا مظلومیت چا غصر کم ظلمو شو اون با آسمان شلی دلی اون با زمکا شلی دلی دی خلق و سون ظلمو نکردی دا پیسو دا پارا او دا اقتدار دا لالک دا پارا دا دو روپو دا پارا سشو آغا خلق اغلال چان خلق سشو همیشه پاتی شو دا غیر پیسه سشو همیشه نصیب شو دا غیر بادشاہی سشو عثمان صاحب وته په دیوال د پاسه سر را اوچت کړ وته یې خلکا میمانه یو څو خبره په مدینه منوره ته چې موږ هجرت وکړو نو په مدینه منوره کې یو څو پیان خواږو باقی ټول یو بترخه وي نو دے یو یهودی کیو نو اغب مسلمانانو لو بورکولی پا بایا او چه کل بے لخو او چه بے لخو نو بے ورکولی نو نبی علیہ السلام فرمائید وی دا پیک چاواغش تو مسلمان تے وقف پا غلب خود جنت ورکی نو ای زلارم او دے یهودی نو بے غکوی پا بایا واغش تا نو ما وقف که مسلمانانو تا دا ما غشته دی او ی افسوس اگر کوئی چی ما غشته دی و مسلمان تا موقف کرده دی دا غیو بنن پا ما بندی دی نو دا دریاب ترخیو بس کم خواگیو با پا غریب بنده بادشاو میر المومنی دا حضور پاک گلونا پی واده وی یا واده و چی وفات شو نو بلی والا پا نکاح کلا چی اگر وفات شو بی کمی دری ملول وی میں موسمان لور کرده وی نو سو زلد جنت زیری دوی موتا سوی وی دا جمعاتو نو رکوٹیو نو ماخ پلی ذاتی پیسے را واغشتے پلی ذاتی پیسے او دا جمعات میں پی کولاو کو وی ظالمانو نن اغا جمعات کے ماں مانزتا نا پرے دے تو خپل لاس میں جوڑ کرے دے کولاو کرے میں او ایچی ساری سوک وجی نی نو پدری وجی دی دے وجی لو یو دا چی اغا سوک وجی دی قتلی کری نو قصاص کے بے نو ماخو سوک ندی وجی دویم دا چه زنو کی او واده کری وی نو علا بے وجنے وی زمادی دا اللہ پا ذات قسمی چه اسلام خو سکے پا جاہلیت کی میم چه تا زنان ادھا کرے او اتریم سے دی چه سرے مرتد شی نو وجنے بے وی قسم پا خودے چه مسلمان مرتد امنے ولی بے وجنے یہ ملے کے اگر غریبی دا قرآن شریف دا پاس شہید کر قرآن تلاوت کئی دی پی ورد او یو ٹکی و توی وی ما تا دا مخکول محبوب حضور پاک یو وصیت کرده دی که طالب خدای و کمیس در کئی آغا دا نخلق و باسی خو گوری ورکی بنا دا دا خلافت کمیس پا آغا وصیت تنگی مزکی دا تنفری دا سمرا ظلمو شو حضرت حسین رضی اللہ عنہ سر ام عثمان حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سر سمرا ظلم شو دی آشورا بانده دا آشوری دا محرم پلوم بی تاریخ ام دفن شوه دیگه باری محرم ندر روزی مخ کشید شوه بازار که روان دی بازار که روان دی او دا مغیره ابن شعبه رضی اللہ عنہ یو غلام ابو لؤلؤه اینجر ناسه و توی لوان نو او توی حضرت عمر سبتا امیر المومنین الحمدللہ امیر المومنین زمان چکم نیک دی مالک میں دی مغیر ابن شعبہ نمانا در وزی پیسے دا بے دا غلامانو باندی کار کوچی دون در وزی دون دیا پیسے پیدا کرے جا بدیر غلامان ساتھ لی نمانا دیر کری قوانے
وی سونا وی دمرا وی دا خو معمولی خبره دا سر دا خو تا پیدا کولی چی تا خو لواری که بنا پیسه گیتی بس آقا و تا خو دا سر خبره دا دا سر دا مرک خبره دا یو سر که اتوی دا خو تا پیدا کولی چی دا سر دا مرک خبره دا بس آقا لکی وا چولا یو جرم دا بدن جولو نیو چالا یو خنجری دو مخیزی جول کن او دا زهر و بیوالا ورکلی او دا سار منزل راغی دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ودا قانونو چې سار منتبه الو درې دا چې اقامت به شو نو سړی مقرر کړو جمع لري زیاته وا نو چې سکونه بنیر شو په سکونه کې وسړی ګرځیدل هغه به سیف سکونه برابر دي نو بیا به الله اکبر سکونه برابر شو سړو وته سکونه برابر دي الله اکبر قرات شورو کو او عموما مې دا سار په مانزه کې صورت یوسف وي راټاوان دي درو او ناگان دیرو دا مجوسی غلام دا بدا اور عبادت کاؤ دیم رئی او پچالی پی او دری مضبوط غزارو نوکلن یو غزاری پی پنیم لوکو نو خیرتی تا تیچارو باتل بی نیتی روانیش زری عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ دا مطونی وزان پا دی مخی کن زری دا مطونی او دی سری بیاسی جلو کو صحابو رانی و نو سور لس کا سینور وان سپکی ملش نو بیا وی چې دا بلا څنګه را قابو کو د سره خود مخید چې اړه دا نو یو صحابي په یو کوټ ته پاسه ور واچو ا کوټ کې ګیر په نو زه ځان له علاوه خو بچ شو گرفتار یک رستو صحونو والا وی وی مون نور پوی نشو خو مو زکا چې رش دې جاتو غنوا او تیارم په جمعات کې دومره پوی شو چې आवाज بدل مونږ چې عمر صاحب आवाज کولی دا خو بل چا شو نوش عبدالرحمن ابن عوف په لاندو سورته نور خلاص کړ دی اکورتا یاولا فیویلو حکیمان طبیبانی والا راغون کرد چاوی خبشی و چه پی والا پخلکی وروارو ناغا پیتی پخیتا روگتا پس اگه پیشو که نجو رئی نزی بے ہوش آو نو چه سنگ ہوش کے راغی لن بی پا ہوش کے راغی وی چوالم وی سیب اگا مجوسی غلام تمو غیر ابن شعبا نو سوئی وی الحمدللہ چه زمان مرگ دا مسلمان منزگزار دا لاسو نشو اگر چا دا لاسو من نشو چه منز کئی قبلی تا دا شکر دے چه زمان پا وجه مسلمان دو زخت لان نشی اللہ منز کون کی دو زخت لان نشی وی دا کم یاو وی دا غدا مغیر ابن شعبہ غلام وی دی ظالم تا خماس سخت خبرنا وکلی نو بیا بے ہوششو نو چه بے پہوش کے راغے نو بیا تپوس کئی وی منزو شو کنا وی یو سیب منزو شو بلا مندو را حمیت نگی نو بیا بے ہوش شو نو چه بیا ہوش کے راغے نو الے مالو براولے نو زری ولو براولے زری ولانو وی بچی ما تو بوا چا واو دس کم وی بابا وی نی دینا بیگی تیمو بوا دی وقت کہلے تیمم جید دیں من خوی کا تسکول او بگوارے بیا سوئی گورا دا من زہمیت تا گورا بی ما تا بچی دین مخایا ما دا خکول محبوب پیغمبر نا دین تا کرنے دیں او بو آچو او بے وطا واچو لے کہ او بے وطا سنگ واچو لے نو بیا بے ہوش شو ما گور بقا وقت یوزل او دسو کی نو بس آگا وقت پی بیا طول مندو نا کولیش نو چه بیا پرکالا شو پرکالا کی را پاسد وی مالا الاخ را کے کینم وی بابا پا ملاستا منزو قطال خودی وقی پیشارم منزی دی وی بچی در تمیو نوی چه ما تا دین مخای نو منزیو کا نو چه منزیو کا نو چه آواتوی زان پا دے خلیفہ و نسا وی لک سبرو کے عبداللہ زیتا وی ورشا بی بی آئیشی تاو آئی ورشا و تاو آئی چه زما پلار یو درخواست کوي درخواست دا دی چې ستا په کوټه کې که د ماله د یو قبر ځای راکړي یو خوا حضور پاک دی او بل خوا زما بل ملګری ابوبکر صدیق دی نو که یو قبر ځای دې پکې راکړه لږ غوندې او دې دواړو دوستانو سره خښ شم نو څه خبرې خو بچې زور به پرې نه کوي او دا به هم ورته نه وایي چې امیر المؤمنین را لېږلی یم دې وخت کې دا امیر المؤمنین نه عمر بہت ہے عبداللہ ابن عمر کی سنگوانا گئے او بی بی آئیشی تیدا خبر اکلا او تصور بولا صحابہ قربانی بولا کر
وی عبداللہ دا خو ما ځان لخ وخت کړو ایمه چې یو خامې خاون دی حضور پاک او بل خامې پلار دی ابو بکر نو زه موثره شم دونه مبارک زه دا څوک پریږدي خو زه چې ستا پلار یې غواړي نو دا مې هغه ته وقف کړه اپا کې خخ کې او ما د مسلمانانو مقبره کې خخه کړی د نورو بیبیانو سره نو چې څنګه عبدالله ابن عمر راغی وی بچې څنګه خبر دی راوړه وی صاحب د خیر خبر مې راوړه چې تا څنګه خوښه وه هغسې وشو وی داسې به وکړې دې وخت کې زه جمدیم هسې نه زما د وجې نه د حیا د وجې نه دا خبره کړي چې زه مړ شم دوباره ته تپوس وکړې چې مړ شو دوباره ته تپوس وکړه نو هغه ځای کې ورسره دفن کړه څومره ظلم دامره لویه کابر صحابي په دغه وهل په خنجر حضور پاک او زړه روان یو خو حضرت ابوبکر صدیق او بل حضرت عمر فاروق په خي طرف کې ابوبکر نه په خلاص او په ګسه حضرت عمر کولی و جمعات کې او سوي وی ها کذا نبعث یوم القیامت وی قیامت پر زمون د قبول نه دقه سپاسو دا اسې دې پولې درته وې نو دا به شورا د شپږو کسانو جوړه کړه وی ځان نه بادشاہ وخت کې په خپل میاست کې حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ حضرت زبیر رضی اللہ عنہ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ اور عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ وینا شپک کسان شورا میں جو اکلا دی بزان بادشاہ وقت کی اور زماز بھی عبداللہ بن عمر بدا سرم ناس تھی وہ بادشاہی بدل نور کرے تاس شپکو کیا ہوتا زیبا سے مشوری رہ سر شامل ندرین ونے پس بیا غد دفن شو د حضور پاک په غوان کې نو چې په کومه ورځ دفن شو دا شولې روم بیر وځو واقعي ظلمونه شوي دي ډېر زیات حضرت حسین رضی الله عنه سره انتهایی لوی ظلم شوی دی لیکن نه ډېر لوی ظلم ډېر انتهایی ظلم لیکن شهید شو ظلم شو اوس دا هغه ظلم د وجې نه روز خو سپېره کېږي نه که نه روز بختوره ونه خدای وله دا روز ورکړه بختوره روز بعض خلق پدی میاش کی وعدہ نہ کی نہ نہ وعدہ کو لیشے پدی میاش وعدہ سمانا خون نہ لیکی پدی روز کے تو وعدہ کی البت دا شوری دا وز روجا دا غیل ایک ترغیب را غلی چی روجا پکیو نیسے نو که پدا غر وز سوک وعدہ روجا نیسے وعدہ پدا غر وجہ نہ کی نو بیا خا خبر تدی روجی لیا وجہ تیدا مسلمانان با پکی روجا ونیسے زبا پکیو نیسے او وعدہ نہ کی نو پدی میاش کی نکاتا لیا روجی نیوان او یا پا دی امیاش کی وعدہ کول دا پا شریعت کس ممانعات نہ لرے نو دا دو کارا شو پا کس تاسو دا پا نهم لسما دا شوری وز او داغی نمخ کی روز روجی نیول او بل پا دی لسما روز خپل بال بچلا او خجل لکور خواندانو لا فراخ روزی ورکور دا ثابت شو روز کمالا حکومت دا گل او زنہ اعلان کرنے دا گل نهمه ده او دا نهه روز دا لسمه ده راتون که گل نهمه او دا نهه لسمه ده او زمون دا میاشت چا سه نگی ویلید چا غج نلی کلی دا میاشت ما تا پوس یو زید باو نو چی چا غج نلی کلی نو بس دا غبا چکی بیا چا نلی ویلید البت که چا دا میاشت ثبوت چا سره یو میاشت ردین مخ کی تاریخ کلی دلی که دا غیب پنید دا اتوار یا دا گل پر از رازی دا اتوار خونه رازی خود که دا گل ناتلا نو بیا منتوائی مرگر سو منگم بیا اعلان مکن نو دا عمل بکو انشاءاللہ خواه دا سنت و عمل اللہ خوش آلیگی او دا سنت و تابیداری دا دا پیغمبر علیہ السلام دا نزدیکت او دا خدای دا رزالو یا ذریعه دا دو که چه اللہ منگر دا نیک عمل توفیق را جنن اللہ دا فتنو او فتون نم پامن کے ساتھ اللہ چرا سمر خلق کو ظلمنا کر دی خصوصا دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ سر او دا حضرت حسن رضی اللہ عنہ سر دا حضور پاک نسیلی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا سنور مقدس خدایا اغا خلق چاہتی دا ظلمنا کر دی تے دا خیرت اللوی عذابون نصیب کے او دا دا شہداء خدایا تاب ورکلی خمون پاک امدان شامل ہو دا جنت دل مقامات حاصل کے او دا اغید آغا وینو او شهادتونو دا برکتنا خدای امت مسلم علی خیر و برکت ورکی یا اللہ کسوک مریضان بتمن شفا ورکی خدای کسوک قرددارانی قردون اخلاص کے خدای من لفراخ روزی رکی خدای زمون دینداری نصیبہ کے
خدای د دنیا او د آخرت د دوار او خیر نصیب کړي الله د بغزان او د بغزونو نه مساته د حاسدان او د حسدونو نه مساته او د مخلوق د شر نه مساته او د مقدمو د څخو مرضونو نه مساته او د هسپتالونو نه مساته خدایا تم د دنیا او د آخر برکتونو نصیب کړي او د دنیا او د آخر خیر نصیب کړي او که څوک پس ټینشن او پریشانۍ کې پروت وي خدایا هغه ولې په خوشحالۍ بدل کړي د حاجتمندو حاجتونه پوره کړي خدایا د زنانو په سرونو د حیا او د پردې څادر واچوي خدایا مشرانه مو بخښي زموږ په دې کلي کې زموږ د دې محلې دا نیاز علي خان دي والده صاحب وفات شوی وو او زموږ په دې محله کې بخت جمال لالا وفات شوی وو او داسې نور هم که څوک وفات شوي چې څومره مردگان وفات دي الله د ټولو مغفرت نصیب کړي او چې څوک بیماران دي ته والله روغ صحتونه ورکړي پروردګاره ته زموږ د پیغمبر اسلام د سنتو مطابق تابعداري نصیب کړي او خدایا د فسق و فجور او د ګناهونو نه په امن او امان کې وساتي ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين دا یو بیمار دی الله تعالی دی ولا دا څوک دی بیکی خواه بیمار دی الله دی ولا شفا ورکړي چھوٹا پیشاب کرنے کے بعد آدمی کو رکو سجدے میں پیشاب کا چھوٹا قطرہ رہا ہو یہ بیماری جاری ہو قدر سے یہ انسانی کی داغانا مستقل والا بول دے گی ادری گی نا اور جب پہ اختیار کے داغانا بولنی دن اساس کی گی داغی قانون دا دے چھ ہر وقت لبو دس کئی بس پخین لبو دس ہو کی ماں جگر پورے پٹول مندو نہ کولی شی ماں جگر لبو بیو دس ہو کی ماں خواہ پورے پٹول مندو نہ کولی شی پر ازم و قضام پکی کولی شی ہر وقت لبو دس کئی شریع و ذرن بغیر او سړی کور کې مونځ کوي نو مونځ یې کېږي خو زشت لوی ثواب نه محروم شو ناقص شي یو په یو او که شرعي عذر وي نو بیا کولی شي بعضې خلک علماو پسې کنځل او بد رد وایي نو بس ځکه پسې وایي چې ملیانو سره جنت لاره ښایي که نه چې څوک چا سره ښه کوي خو ته خو خلک ورسره بد کوي دا قانون دی نه ملا ورسره جنت لاره ښایي دین وګوره ما تاسو ته څه وکړو هلته لیکي کې ګناه نه درته وکړو دارنگی هر جمعات که ما علماء لگی تاسو تبا در جنت دار خی نیکی برا تا خی در عذاب نبم بچ کئی نو خیر لکه و تا کنزل کوی ثواب بلاغ نورم زیادی گی دیر دیر جنم دی خواه که تا تا یو سری خل آرخی و تا و تا کنزل کئی آزا خلیلی و تا هدایتو کنو کنو منو در بجلی را گناه لگی